شهير من شيسر بدي خيال دا محمد شهير من شيسر بدي خيال دا محمد لكلي من آمدا فرو مال دا محمد لكلي من آمدا فرو مال دا محمد شهير من شيسر بدي خيال دا محمد هو چهر من شي سراب پدي خيال د محمد لیکل من آمدا پرمال د محمد لیکل من آمدا پرمال د محمد د حسن و اخلاق یہ سان نشتا دنیا کی یہ د حسن د اخلاق سان نشت دنیا کی دا حسن و اخلاق دا سان نشت دنیا کی من لی دی ہر چا جلال جمال دا محمد او من لی دی ہر چا جلال جمال محمد لکل من آمد پرمال دا محمد ډیره ډیره مننه کوم مفتی ندیم صاحب نن زمونږ استانې ته راغلی دی ډیره ډیره مننه کوم یو جهان مننه کوم مفتی صاحب څه وایې مهرباني جزاکم الله خیر الله تعالی ژوندي ساتته بس دا صادق تورو صاحب د هغوی مینه وه مونږ سره رابطه کې مي او کله کله نعت وایي نو زه ډېر په خوند باندې واورم په فیسبوک باندې نو دغه ستاسو محبت دی الله تعالی دې تاسو ژوندي څه نصیحت راته کوې نو تاسو خو هوټل دی دلته او ماشاءالله یو کار روزګار هم دی نو په دې کې نیت د خلکو د خدمت وکوي او کوشش کوئ چې خلکو ته ښه څیز ور ورسوئ د خلکو په ښه طریقې سره خدمت وکوئ نو انشاءالله چې الله تعالی پکې خیر او برکت اچوي بیا انشاءالله مفتي صاحب مونږ خو تاسو ډېر زیات چې کوم دی ګورو واورو خو لکه هر قسم خلک راځي څوک به سوي څوک سوشل میډیا ده نو څنګه د هغې به څنګه ردو بدل کوو جواب به څنګه دغه کوو نو یو قسم خلک واغ دي چې هغه دینی حوالے سره غلط فهمی خوري غلط بیانی کوي نو بیا خو په مونږ لازم دي چې دغه جواب وکړو او د خلکو صحیح رهنمایي وکړو خلک د گمراهۍ نه بچ کړو دویم نمبر دغه سیوی کې څوک ذاتیاتو په حوالے سره نو هغه خداوي چې دغه سړی سړی معاف کړي او څه ورته ونه وایي نو بس د هغې لپاره همدغومره اخلاقي شکست پوره دی چې مفتي صاحب ستړی کېږي نه دا روزانه دا مناظر هر سړی ته پویه ورکول نو دینی حوالے سره ستړی نشته دی دما چې دی دا به په قبر کې کېږي انشاءالله بالکل بالکل خو لکه هغه خپل جنگ به نه پرېږدي جی جی انشاءالله ډېره مننه مولانا صاحب ډېره مننه یو جهان فن مهرباني یار دا حسن او اخلاق یې سان نشته دنیا کې یې دا حسن دا اخلاق یې سان نشته دنیا کی دا حسن او اخلاق دې سان نشته دنیا کی من لی دی هر چا جلال جمال دا محمد او من لی دی هر چا جلال جمال محمد لیکل من آمدا پرمال دا محمد دا هر یو مسلمان پدی پورا پورا یقین دے او دا هر یو مسلمان پدی پورا پورا یقین دے دا هر یو مسلمان پدی پورا پورا یقین دے پیدا بنشی بل سوک پا مثال دا محمد او پیدا بنشی بل سوک پا مثال دا محمد لکلی من آمدا پرمال دا محمد